دا نبی علیہ السلام دا والد محترم نم عبداللہ او دا والد محترم نم آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ پا مکہ مکرمہ کے دا یو بہترین خاندان سرا دا غی تعلقو چیغیت بنو زہرہ قبیلہ وے او دا بی بی آمینہ دا پلار نم وحبو او دا تر نم وحیبو او دا دا خپل تر پا تربیت کے وا عبداللہ متعلق دیر زیات رشتے رات لے او خلق پخپل دا غختنا کولا چی زمون لور یا زمون خور دادی دا عبداللہ پا نکاح کے راش جمیانو دا پیشن گوئے کڑے وے دا عبد المطلب متعلق او دا عبداللہ سے متعلق چی دا پولاد کے بد آخر زمانے پیغمبر پیدا کی گی. لیکن دا دی دا ارچا دا خوخی چی خپل بچی لپا یو خن سب کے او دا یو اخیار بی بی او خشتہ بی بی سر نکو کی نو دا عبد المطلب دا خواہشو چی زد دی بی بی آمینے سر دا دی خپل زوی دا عبداللہ نکو کم او مغسی اشوا بی بی آمینہ دا وحب لور دا وحیب دا تر پا تربیت کی وان دیو غختلا ترور تور کلا چی نکالت لنو دی وقت دا عبداللہ دا حضور پاک دا والد محترم عمر اولس کالا دی تقریبا نو دا با قانونو چی نکال باشوا نو اغا زمانہ کی دا رواجو نو دا نکاوالا کم ظلمی چی باو دا بدری یا سلورش پی دا داغ خزی پا کور کے کولے تیرولے بے دا داغوی یو رسمو او یو رواجی او عجیبہ دا سیوشوا چی دا نبی علیہ السلام دا مور بی بی دا ترلور دا دی وحیب لور اغا عبد المطلب زان لو غختا اغی پی رضا شو زکا ما تیر جمعہ در تپورا دا عبد المطلب تاریخ ذکر کردے تقریبا نو چی دی کل نکال اتلل دا عبداللہ ور پس شاعت پلارا ور روانو نو پا مکم و کرمکی یو یہودان خزاوا او سو کوئی کاہیناوا نو دوالا با ومبا یہودان و ام دیا کہانت دا علم ور سراو نو دا اتفاقا پلارا باندی ولاراوا نو عبداللہ سے بھی اولی دا نو چی دی سنگا اولی دا نو دلے دعوت ورک دا گناہ چی منکر راشا نو عبداللہ و تینکارو کو او یو دو شیرونے و تو ایمانے دادا چی حلال خلق او پاک خلق گناہ نکے او پاک خلق دا خپل زان دا پارا دا پاک انتخاب کئی دا سی یو دو شیرونے و توی او زا گناہ نکم ناروان نکم او عبداللہ سبتے نیختیر شو عبد المطلب زان سر کسان بو تلیو دی مخ کی تلیو او دا بی بی آمینے سر دا عبداللہ سیب نکا اکلا او کم چی دا بی بی آمینے ترو وہ ہے دا اغلو سر اخپل نکا اکلا دوار نکا ہونا پا یو روزشو نو دا دی دا زون رسم مطابق عبداللہ دریش پی دا دا سخر پا کور باندے تیرے کلے دا دا غی رسمو دا نکانا پس بدا پاتے کے دل نو چه دریر وزی پس پلار دا عبداللہ را روان دے نو اغا خزا چه مخ کی پتلو کی دا گناہ دعوت ور کلیو اغا ور تا دروازہ کی والا روان نو عبداللہ لے آواز ور کل نو چه عبداللہ تے او کتلوی چتا تلیوی ویزا تلیو او دا وحب لور دا آمینی سرمی نکاو شوا وی خاق وقت که دا وی زس پلی تا خزنیم گواری او نز زناکار خزنیم
تو چی پلارت لین استاد پا دی تندی کی ما دا آخر زمانی دا پیغمبر دا پیغمبر رانا سیکلا دا خپل کہانت او دا خپل علم پا بنیاد ما استا تندی معلوم که چی پا دی تندی کی یو دا سی نورانیت او رانا پرتا دا چی اغا نورانیت او رانا با دا آخر زمانی دا پیغمبر پا شکل کی پیدا کیے گی نو ما وی چې دا رانا بتا نز ځان ترا کاغم او دا د آخر زمانه پیغمبر به زمانه پیدا شي او اوس می د زناکار انیم دا می دیله دا دعوت تر کو او اوس اگر رانا ستانه دا وهب لور امنه راخ کلی د ضرورت می دته نشت هغه وی زم ګنا نه کوم د نبی علیہ السلام د پیدائش نمخ کی دا سے نخ نخانے زلندخ کارے دے صدت ما تیرا جمعہ بیرے دی بی بی آمینہ وی دا حضور پاک والدہ محترمہ وی پا خضو باندے چی دا حمل پا زمانہ کی دا امید پا زمانہ کی کم تکلیف تیرے گی وی ما دا تکلیف نرے محسوس کرے نمی بوج محسوس کرے دے نمی درنوالی محسوس کرے دے او نما تا سے تکلیف رسے دلے دے او دا سے عجیب زمانہ وی چوی اوزل ز پکٹ کے خوب دش پہ نہ رہتا اوڑے دم روڑے دم نما یو غیبی سڑی نہ یو غیبی آواز واورے وی اگ سڑے ماتا وئی کہ اے آمنے تس خبرے جستا پگیڑ ددی امت سردار پروتے او دا الگ چ پیداشی دل بنو محمد اک دے گورے صلی اللہ علیہ وسلم او چه پیدا شنو یو دم با پیچه اغا دم امراتا و خو سیرت ابن حشام کشتا دا واقعا اعیزه بالواحد من شر کل حاسد اعیزه بالواحد من شر کل حاسد چه دا یو اللہ پنوم دی الک لذا پناغ وارم دا اللہ پنوم دا شر دا هر حاسد نا چه دا حاسدانو دا شر نے خود پاک محفوظ کی اوی عجیب داوا چی پا دغا زمانہ کی پا مکہ مکرمہ کی قاتو مکہ کی خواسم وادن غیر زی زرعین دشت و خشک علاقہ دا خو بیا من پا دی غرونو باندی دا دا غر دا والا والا بوٹی کی دل او کبلی با پا کی زرغنی دلی نو خلکو بسارو لتی گیا ورکولا نوی دا سارو گیا گانی میا گانی نوی باران بن شویو اوی چی کل دا نبی علیہ السلام زما امید پیدا شده حضور پاک متعلق نوی مکہ مکرمہ کی خود فراخ سالی پیدا کلا بارانو نوش او پا غرون او پا دشت و گیاگان زرغون شوی او دا خلق و دا گڑ و چیلو و دا وخان و غلان دا پیو ندک شوی او دا خلق و ساروی دا وازگو ندک شو وی قسم دا پویدم چی دا دا ما دا دی بچی برکات دی چی لا دنیا تا دی تشریف ندی رولی لا پیدا شوی ندی او پا مکہ مکرمہ کی خدا پاک فراخ سالی پیدا کلا بیا دا پیدائش پا وقت کی چی دی کلا پیدا کی دا نو ناشنا حالات و واقعات سرگن شوی دی عبد المطلب وی ما یو خوب لی دا وی زم لاستی مو زما دا شان یو زنزیر و چت شو او اغا زنزیر تا اسمان سراو لگی دا یو سر زما پا دی شاپ رو تیو بل اسمان سراو لگی دا او اینا گانا اغا زنزیر پا اونا بدل شو او اونا تی جولا شو او دا اغی اون خرامون پیدا شو او پا خرامونو که سانگ جولا شو پا سانگو که میوی جولا شو وی دیر خلق راضی که دا اونا کٹ کی وی او خشتا لگ دی خوبصورت آغت خلق منی کئی سو کتنیز دی نپریری نوی پا دی اونا که چه کمی میوی وی نو ما لاس اوچت که چه زم تی یو میور و شکوم خوزا ما لاس نور رسیده زبا دا ما لاس با واپس را پریود وی دی که را بیخشم نو دا اغا زمانه چه کم کاهنان و عالمانو دا اغی نمی دا دی خوب تعبیر و غخت اغی وستا دا شان با دا آخر زمانه پیغمبر خود پیدا که او دا اغا دا سانگی دا هدایت او دا میوی دا هدایت دا با پا دنیا کی خوریگی و خلق با تفیده اخلی او سوک با مخالفت کئی راضی چی دا اونا کٹ کی مخالفت با کئی خو خدای بے دا خلق و دا مخالفت نا محفوظ ساتی وی تیغ میوی تاو نرسی دی
نو دا اغا دا نبوت زمانه نبت مخ کم ری وی دا تعبیر ما تا ملوش. او چکل حضور پاک مبارک پیدا کی دا نو عبد المطلب سے پخ پلا وی وی زب بیت اللہ سرخوا کے ناس توم وی دا بیت اللہ دا دیوالو نا دی زمک لرالل او بیو چت شو او سمرا چی پا مکم و کرمک غٹ غٹ بوتانو نو دا با پزمک پریواتے دل دا مکی غٹ کافران وی وی پا دا غش پا زمونگی او غٹ بوت خانا و پا آغی کی بوتانو او چی کم غٹ بوتو نو پزمک پریوات وی مون بیا نیخ کام وی بیا پزمک پریوات وی مون بیا نیخ کام نو بیا پزمک پریوات نو بیا نیخ کام وی مون کی او کس وی چی ارس چل دیخو پا دیش پس ناشنا کار شوید. دا نبی علیہ السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دیوی تقریباً دا شپگو وو کالوم دا وقت کی دا شپگو وو کالوم وی یو یہودی آوازو کو او چغ اکڑے گا یہودی چی دا آخر زمانی دا پیغمبر سے تارو چتا شوی دا او دا اغا ٹیم دا چی دے ٹیم کے دا آخر زمانی پیغمبر دنیا تا تشریف راوڑے دے او عرب ان پتاسو کی پیدا شوی دے او ای پا جالا چو میں چی جالے والے کاکا جی وی جالم پا دے چی مونگ وی دا منقبت با بنی اسرائیلو تا ملو شی زمون قوم تا و دا منقبت زمون دا قوم بنی اسرائیلو نا دا مکی عربو تا منتقل شو وی چی مونگ معلومات واغشتل نو دا وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف راوڑا او مور بی بی وی دا پیدائش پا درد اس قسم تکلیف پوی شوی نیم او یو ناشنا رانا میولی دلا او دا اغی رانا نما تا خدای پاک شام و بسراو خول او مشور خبر دا دیرو کتابون لکلی دا چی دا فارس کم آتش کدوا اخو مجوسیانو ارتا بی عبادت کو زرو کالو که اغا نو ملا شوی دکا غیب پا که خپل تیل چول او دا بلول انتظام بے کوا غیتا با کسان ناسو چی دا ملن نشی او ای پا دقا تیم دا غوی اغا تشکده چی دا غی اغا کم مرکزی عبادت خانه و اغا وره مرشو او دا کسرا دا غٹ مانینا غٹ غٹ تیگی رو غرده دلی ناغا کاهنان رو غختل وی دمار دی مانه بانی بیگال زنزنه را علا او تیگی تی رو لقید رو غرده دلی دا سب و جکی دیشی ال تیتلا را لچه دا فارس که آتش کده اغم لشوی دا دا سب و جده ناغیلم نجومیان و کاهنان و خبر ورکه چه پده تیم پده شپا پده وقت که نبی آخر زمان دنیا تا تشریف را لده جناتو دا پیریان ببر آسمان تا خطه دل دا خدای پا آسمان بند کلل ناغیم پلو کاهنانو او جادگرو لطلعات ور کلل چه سنوی معامله پی خشوی دا زمون بر دا آسمان تلل بند شوی دی و من شوی دی بهر کیف چه کلا پیدا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور بی بی اے وی وی عجیبہ کیفیتو چه دے پیدا شو نوی دا آسمان تا گتنی ولی وی لا ماشوم دے واسمان تے گتنی والے دا او مشور خدا دا چی پا دولا سم دا ربیع الاول دنیا تا تشریف راونے دے لیکن کم محققین چی دی تاریخ دانان او دا سیرت لیکن کے اوی چی کم تحقیقات کری دی نو دا تاریخ ٹک ندے زکا پا دی دا طول علمو اتفاق تے چی روز دا گل وا دا گل دا روز دینا زیادا بختا والا دا دا حضور پاک پیدائش دا گل پر روز او مدینه منوره تا چه هجرتو شو مدینه شریفی تا او رسی دام دا گل رزوا او وحی چه نبی علیه السلام تا نازل شبر دام دا گل رز دا نیوزل دا نبی علیه السلام مبارک نچا دا گل در وزی تپوسو که دا روجه وی سیب که دا گل پر از روجه و نسم دا دی روجه سفزیلت تی نو حضور پاکو فرمای وی دا گل پر از پیدا شبه او دا گل پر از ما لوحی را غلی دا نوی دا گل رز خوری را مبارک و بختور رز دا مسلم شریف کی حدیث تے اور یو حدیث کے راضی کہ نبی علیہ السلام با دا گل پر از عموماً رو جنی والا دا گل پر روز باندے دا دا گل روز دا بختور روز دا رونو روز دا گل و او میاش دا ربیع الاول و نو چی دا گل روز او دا ربیع الاول دا میاش دوی ساب کئی او دا اصحاب الفیل چی تیر جمعہ میں قصہ کرے و دا غی دا حلاکت پنزو سرد تیر شوی میں نو دیوی چی دا دولسم نجوڑے گی پا دا غا کال دولسم دا کی دی نشی
نسوک اتم در ربیع الاول یاد آئی ہو زیاد تر محققین نہ ہم در ربیع الاول یاد آئی او دا اپریل میاشوا او سوک شلم یاد آئی او سوک دوشتم تاریخ یاد آئی 22 اپریل او دا سحر شل منٹ دا پاس سلور بجے پاغا گلے نوی پاغا زمانہ کی خدا دوی دا منٹون منٹونی سابو نکڑی دی چی پاغا روز دا نبی علیہ السلام دا پیدائش ٹیم سو سبا خطلیو او نور تا خطو تا لادیر ٹیم پاتیو نو اگوی چی ساب کڑی دا شل منٹ دا پاس سلور بجے تقریبا جوڑے دلی جی سنگ پیدا شو عبد المطلب خدا ناشنا واقعو لی دلا نو ذر راغے دخپل زوی کورتا نا عبداللہ صاحب کورتا او چی سنگ را دی نو تپوسیو کاغتا خود انگور پتا وا ویدا معشوم خود پاک پیدا کرده دی وی شا بزری ٹکلا کیون غا او ما لے راکا نا عبد المطلب تی پلاس کے واغشتا او اوچا تی کولار ویدا پدل انبی دا بیت اللہ تواف کن نا دا بیت اللہ نے پی توافو کن والد محترم دا پیدائش نمخ کی وفات شیو زکا چیغا پی او تجارتی سفر کے تلی مدینہ منورے تھا او پا مدینہ منورہ کے داغا ما ماخیل خو مدینہ منورہ کیو ما تیر جمعہ در طویلیو کہ دا حاشم خد دا عبد المطلب مور دا دا مدینہ منورے و سلمہ نمخ نو دا دی التا و بیمار شو پا بیمارے کی بیا وفات شو او پا مدینہ منورہ کی دفنم شو نو عبد المطلب تا چی پتاو لگی دا نو آغیور گردیز معلومات کم نو رد یو زیو حارسی نو میغیو لیگ مدینہ تا ویتا بچی لار شو مال معلومات والا دا قافلی والا خوی چی عبداللہ وفات شو دی اچی لار او معلومات واغشتل آغیو تاوی آو عبداللہ وفات شو دی او مونگے دا بیمار علاج مونگا خو جوڑ نشو او بیا عبدل تا پا مدینہ شریفہ کے دفن کرده وی نو دا اول لسو کالو پا عمر کے دا حضور پاک والد سے وعدہ کرده او دا تل لسو کالو پا عمر کے تقریبا وفات شوه ده نو حضور پاک دا پلار دا وفات نا پس اللہ دنیا تراؤ لے گا دیکھ یہ حکمت تے غدر تلک سات پس وی روم بی پی والا خپل مور ورکل بی بی آمینے او بیا دا ابو لہب یو وینزا و سویبا اغی والے او سور و دی پی ورکل او ابو لہب دا نبی علیہ السلام ترو دی سویبی ابو لہب تا زیر مورکر چی مبارک تی شستا دا غمر رو عبداللہ زوی پیدا شوی دی نو ابو لہب دا نبی علیہ السلام دا پیدایش پا خوشحالے کہ اغا سویبا زادکلا وی تا مال دا مر رور دا زوی دا پیدائش خبر راکا نو پا دی خوشحالے کی میں ازاد اکلے نو پا بخاری شریف کے یا اٹھے کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ ذکر کرے دے ناشنا چے بولہب چا پا خوب کیوں لی دو وی سا حال دے دے وی دیر خطرناک حال میں دے دیر دا خدے پا عذاب کی پروت دے شر حال میں دے دکا دا پیغمبر علیہ السلام لوی دشمن لنبے دے ہوں او پا نبی علیہ السلام دا کانی غزار لنبی دے ابو لہب کرے دے وی دیر خراب حال میں دے و شر حال میں دے خوئی چی ما نبی علیہ السلام دا پیدائش پا خوشحالے کی سویبہ ازادہ کرے دے چی غیمہ اطلاع راکلا وی داغی پا سبب اللہ زما پا دے قٹ گتا کی پی پیدا کئی نوی اغاز دلتا کی روان اغاز دلتا اس کم نو دا دا حضور پاک لوے شان دے گوارے دلتا بازی دا من طالبان یوں سوال کئی وی دا کافر متعلق و قرآن شریف کی راضی چی لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ينظرون چی کافر تا با پا عذاب کی تخفیف نرازی عذاب با تاسانی گی نپا جہنم کی او نبا لخد محلت ور کی نو دا دا تا دا سانتیا ولی را لچی دا پی پا دوزخ کس کی نا دا آغا پایو فیدا آغا تا نمیلاوی گی دا جہنم خودم را تیز تاو دے چے دا خلا دا گوتی پوٹے گن دے پی دے چے بالٹے پاکی وروا چے لا دا بالٹی نبنی جو دا شوی چے علو تے بھائی دل فیدہ نور کئی خود نبی علیہ السلام لے شانتے معلومے گی او اغل افسوس ور کئی چے نیک بخت صرف داغا پا پیدائش دے خوشا لکڑی نا نگو تا کلی پی پیدا شی کہ ایمان دے پی راوڑے ہوئے جو سمرا دا پیو چینو کی با پا جنت کے پروت ہوئے نو سویبی ولی او سور وزی پی ورکلل
اغدا ابو لہب وینځي نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام د بی بی حلیمه په قسمت ورونه سو. دا په طائف کې بنو سعد یو خاندان دی الته اوسېدلا او د بانډو د طائف آب و هوا ډېره مزیدار او سم د طائف آب و هوا ډېره خشته ده، ډېرې ښکلې میوې پکې کېږي او ډېرې خشته اعلی سبزی پکې کېږي او یخ وطن د مزیدار اعلی مکی مکرمې نه بار یو غر دی، د هغه غر نه شاته تقریبا 100 کیلومیټر لگ بگ به طائف راځي. نو دا غزې خدې بکال کې یو ځل راتلې او په مکه کې به ماشومان قتل چې چا ماشوم پیدا شوي چې مونږ یې ځان سره یو سو تربیت یې ولا وکړو دیانې به وې، نو هغې کې به د هغې هم فایده وه او د مکې د خلکو هم دا یو رسم و رواج و چې خپل ماشومان به باندې ته لېږل، ځکه هغې به وې د شهري خلکو د شهر آب و هوا ټیکنی او د بانډې آب و هوا مزیدار ی او بې هم خشته ی هوا یې مزیدار ی او د بانډو ژبه عربي اصلي وي او شهر تخار ته خو هر قسمه خلق راځي نو ژبه یې ګډه وډه شوي، نو خلکو به خپل ماشومان ورکړل هغې به وله پالل او دی به وله پیسې ورکول. نو بی بی حلیمه رضی الله تعالی عنها وایي وی دقسې د طائف د بنو سعد زمونږ ښځې لاړې زنانا چې دو ځان له ماشومان ګورو چې مونږ یو ساتو پیسې پرې وګټلو، وی چې راغلو په مکه کې معلومات کول نو وی زما چې څومره ملګري راغلي وي هرې ملګري ته یو یو ماشوم میلاو شو او پیغمبر علیه السلام ته چا غاړه نه خونده، خلکو به وی دې کور کې مې یو ماشوم پیدا شوی دی اووه اتر ورځې مخکې، نو چې رابل هلته پوست پرې وکړ نو د پلار نشته، دا یتیم دی د پیدایش نه مخکې پلار وفات شوی دی، نو چې هغه ښځو به ورته غاړه نه خونده چې دا یتیم دی نو مونږ له به سره پلار یې نشته نو مونږ له به سره کی. وی ډېرې ښځو په چکر ولګاو خو دې چام قبول نه کړ، وی زم پړومبي زرده عالم چې تپوس مې وکړ وی چې پلار یې د پیدایش نه مخکې وفات دی، وی ما وی چې دا ماشوم نوړم ما له به سره کی څه پیسې به راکړي، خو ما نورو ملګرو ته مې ماشوم میلاو شو او ما ته میلاو نه شو، نو مې چې ته ښځم نو زه دا ماشوم به خیر ځان سره بوزم. نو رالم او نبی علیہ السلام مبارک دا ماشوم میزان سره اوچت کړه چې تشه نشم تلې، وی زما ته څه پتا وا چې دا خو په دنیا کې واقعی یتیم دی خو د خدای په نیز د یو لوی مقام او مرتبه خاوند دی. وی ما چې دی څنګه اوچت کړه او ما خپل سینې ته واچو ګسې سینې ته لکه د ما خپل بچی مو، نو وی ده زما ګسه سینه ناغشتله جللی، نو ما زر دی بلی سینه تکا نو زما خی سینه وارشتا او گس سینه زما غبل بچی تجوا او چی پلارت لو نو پا کم قچرا چی ما سورلی کلی وا نو دیر لاغیر وا او دیر تپا وا او ما با شللا او قافله کی سفر نشو کولی رست رست با کیدلا او چې ما نبی علیہ السلام مبارک غیق کے واغشتا و پا آغا قچر ساروی باندے سور شم، نو یہ قسم دے چې دا ما ساروی دا نور سارو نو مخ کی روانو، نو یہ ما تا دا قافلی خلقوی چی حلیمی دا ام آغا ساروی دے کدا دے مکہ کی بدل کاو امی چلا دا ام آغا ساروی دے خو مال خدای او برکتی ما شم پلا سران کرنے دے، وی قسم دے چې دا ما پسینہ کی دم رپے پیدا شو چې نبی علیہ السلام بم مور شو دا ما خپل بچے بم مورو او زمون په علاقه کې په دغه زمانه کې قات او قات گیاګانې نه وې، نو زما ګډ چیلې او سارو چې زما بچو سران لبوتلل نو ما خام به ماړه راتلل، وی زما ساروی سار بشو غولاندې به د پیو ډکې وي او ی خلکو به خپلو غلامانو ته بچو ته وي چې تاسو ساروی نار راولې او د حلیمې ساروی ماړه راځي دا ولې هغې سره یو ځای د هغې سارو سره ساروی سره وی وی بیا به خلکو زما سارو سره یو ځای ساروی سرول خو بیا به هم د خلکو ساروی نار راتلل او زما ساروی به ماړه راتلل او غلاندې به یې د پیو ډکې وي. وی قسم دې ما د پیغمبر علیه السلام مبارک به بوتلو په دغه سور وځې کې دننه دننه د هغه برکتونه محسوس کړي دي او ما لیدلی دي او ما به دې کله د خپلې بلې سینې ته واچو د پیو د پاره، نو یې نبی علیه السلام په ماشوموالي کې هم ډېر انصاف دارو، وی دا هغه خپل بل رور پی ته به د خوله نه اچول هغه به یې نه رول
اگر خپل سینہ بیان او دل اگر بل بیان او دل او جیبن آشنا ٹکے سیرت ابن حشام کشتا پا مستد احمد کشتا نور علماء ام لکھلی دی کہ نبی علیہ السلام مبارک بما دی پس اغمونگو تا ارنے وایو کنا ما شوم نہ چھے کمون بے ٹکلتا آوائیں وی ما با پرنے کی دیوا چو نو ما شومان خلتے وی چھے ویس پڑے اوزان ناغ ٹکلا غرزائی وی یقینو کا چھے ما با دی پرنے کی واچو اوزا برالم وی دد نور وجود کا بخکار شوی خدا نامن لان دی عورت پر دا میشہ پٹو فرشتے بے حفاظت کاؤ دا نبی علیہ السلام مبارک وی زرزر بلوے دا پمیاش کی دافتے برابر چی بل ماشو مفتہ کی سمرا نشنو ما کئی دی بپا روس کے غصے نشنو ما کل او چی بل ماشو میاش کی سمرا لوی گی افتہ کی باغ سلوے دا او چی بل ماشو پا کال کی سمرا لوی گی نو پمیاش کی باغ امر ترقی نبی علیہ السلام مبارک کولا او وجود ام طاقت منو وی دا نور رونو خویندو سر بیلو بکولے یا خوری و شیمائی نمو دادا رضائی خوری و دا بی بی حلیم خپل لروا نو یو ذلی نبی علیہ السلام بوتلے ہو نو بی بی حلیمی وی چی دا ما پلکی دا نبی علیہ السلام دیر لوی قدر ہو زکا ما تا غب برکتو نا معلومی دل ما کرا غل فراخ شوا زا پخیٹا مارشو زا ما بچی پخیٹا مارشو زا ما ساروی دیر دل برکتو نا پکی پیدا شو نو ای چه زبا دیر لخپل و بچونه و میده نبی علیه السلام دیر خیال ساته نیوزلی پا غرمه که زما دی لور شیما نبی علیه السلام استه و نو زبا پس با روتم که دا ما شوم ده پا ده تاو که ول استه ده دا عرب و نور لگ تیزی دیر تیزی که دا ده ولی پا ده نور که استه لی ده نو ای چه از اگه زما لور شیما نبی علیه السلام را نیوله ده او را ولیه دا گوتی نی ام دمرا عمر نوا دا گوتی نی نیولی دی وی ما غی خپلی لور تا غصا وکلا که تا تا ما نوی چی دا ما شوم با دا نور نساتی تا ولی پا نور کی پا غرمه کی بار استری دی وی ما تیوی چی راش موری ناشنا تکی دا تخیم اس انگه دی وی دا باندی نور نلگی اوریاس پی دا پاس سی او چی دی کم خوازی دا اوریاس و سر روانی غصوری پی دا پاس سی راش او گورا دا دی نور دی او دا نور دا پاس پا دا سوری دی وی دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا ما شمالی برکتو نمالی دلید وی اوزل دو کالا چی مولا پیور کلل نوی ما دی راوست پلی مور بی بلا چی مور تے حوالا کوم وی علمی نو خو قانون بداو چی دو کالا با دی ما شم ساتا زیاد پر نساتا نوی چی می راوست نو پا مکم و کرمہ کی وباوا تو آون بیماری وا نوی ما تا مور تا میولوی چی دا ما شم دی دا ما خونه لکی گی او مکه کی و بعد نو کدی خوخی خیر دی مال پیسی منا کوا اجرت منا کوا دی بزا واپس بوزم وی مور امراتوی چی او دلتا و بعد آسی نو بیماری و تاو نلگی واپس بوزم وی دیر جات پی خوشان لشو نو بیرمی بوتو نو دو کال را سر زیادی عمری تیر که سلور کال دی سر تیر کردی وی یوزل پا طائف کی او میله لگی دلیوه نوی من اغا میلی تولالو دا جادوگر دا خپل جادوگری خکارا کئی کنا جادوگری قدی میلو کیو سمی نوی دا اغا میلی تا اغا جادوگر لگیا دا خپل کرتبون خکارا کئی وزا و تولالی او نبی علیہ السلام ما سر خواکی ولان دی وی دی که دا اغا جادوگر پا پیغمبر علیہ السلام نظر شو وی چی سنگی پی نظر شو وی دی جادوگر چغکلی چی دا ما شم ملکی دا ختم که دا دی ما شم دا وجه نبز من دا پلار نیک دین ختمی گی علی دی ملکه وی ما نبی علیہ السلام زان ترا نزدی که او جادوگر تا می غصاو که چه دا خدای دی بی خماسا زما بچی وجه نی تو خورا نزدی شه سو کوی زما زوی ترا نزدی شی و ما شم لخو دا چلاس نوردی یرا وی زب پویشم برکتو نخو میلی دل او اتفاق دو وی چی پا قافلہ کی کل زروانو وی مبیر السلام ما سر دی اغا زمان پیور کول دا مخ اخکارا شنو اغا وطاو قتل وی ما تیوی چرا دی ما شم سنم دی
ویما وتوی چر دن محمد دے صلی اللہ علیہ وسلم دغه پلار سنوم دے ویما وت خپل خاون نو مواغشت چې پلار ای دانی ولار دی او دے نوم دے حارس او ویما توی چې د مور سنوم دے ویما وتوی چې دے مور مو زمانم امنه دے ویما تا غنجومی وای چې کړه دی ماشوم د پلار نوم عبدالله وی او دی وخت کې مل وی جام دی نه وی او د مور نوم یې امنه وی دا اوس مال علو وجمی خو ته وای چې دی پلار دی جام دی دی نوم دی حارس ولا خو او ته وای زی موریم او نوم ستا حلیمه دی نو دا په شک کې دی واچولم ویما وته وای چې ولې دی وجه وی دا دی ماشوم شکل دا آخر زمانی دا پیغمبر پشانتے دے دا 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 تندین دا آخر زمانی دا نبوت رانا روزی خدا آغا پا صفتونو کی دا دی کلی دی چی پلار بے دا پیدایش نمخ کے وفات شوی او دا پلار نم بے عبداللی او دا مون نم بے آمینی نو دا دی پلی وقت کی پشک کے وان چولو وی میں چی شکر دی چی خپل نم میں وطا غولے دا او دا خپل پلار میں وطا غولے دا خپل خاون میں وطا غولے دا وی او زل زماغا خپل ما شومان درول اخوین دی پا من درالل وی ما تاوی چی موری اغا زمون قریشی رور خو چی عمل که وی بس پا ما حیبت را آغی وی می چی داخل لانجا پیخشو دو جمیان او کاهنان او یهودیان خو ردم مطالق اطلاعات او خبری ورکی و مثلا پیخشو وی می چی ولی وی چی ال تمون لو بکولی او یو سو کسان رالن او چلی رو وستی او پسینه که اول اوٹم بلی وی بس ما چغی جوڑ اکلی خاون تا می وی اے سریال راشا وی من نیم کچی راشا منگ تا زیو خواه وی اگوی ما شمان را سرو وی غزیل بوتلو وی چه ال تسنگ او رسید ام قتل وی نبی علیہ السلام دق قسی یک تنها والار ده او شن گو شن اس سوک نشتا نپی دوی نیا سرشتا او نسا دا چلی چاکو داخشتا زرمیو کتا او یو چت می که سینه پوری میونی و او کورتا می راوستا او یاری دم وی ما تا می خواهنوی چی دا بچه تا پیریان میریانو او یا چه تا بل سشی باو دا غیب و سالم باو دا سادر گردی خدای ما بخواد جماعت که زمون برکا شروع دی نمتا شو تا ما مخیو پاتر پلستر شروع دی نظر دی اخلاص نمددو که خان تعاونو که وسر ځکه ما تاسو ته ویلو چې مونږ عامه چنده نه غواړو او نه چا تر چندې وایو نه چا نه غواړو بس دا چې خدای پاک د چا په لاس کې دا کار کړي نو دا وینو خدای پاک به دا انشاءالله دا کار اخلي. بهر کیف ویشین ګوشین ولاړو کور ته مې راوست چې مې کور ته راوست او کله نبی علیه السلام یو پوټې قلار شو نو ماتې تپوس وکړو بچې څه چلو وی راته وی چه موره نو اغی بی بی حلیمه تا بی موروه موره او دو سالی را لر وی اغا یو ابل نتا پوز که چه دا لکته اغا واته وی هم دا لکته وی زیونی ولم اوی چلی چا قین چان چا کوان و سرو اغی رو استل اوی ما تا وی چه بچه میره گا تانا با خدای را دیو مت مشر و سردار چوله تسلی را کلا او دی دی که دا دی سینه دا دی قوتینا تر دا دی نامه پوره دا دی خیطه پوره دا زیرا لوشلو او ایزه پا دل نیم پیشوی او بیازا ما دا دی وجود نا نبی علیه السلام روستو دا قصه بیا کرده دا روستو قصه که اخو کلا ما شم دی پویگی نا دا ما دا دی وجود نا دا ما دل رویسته او زان سره دا زمزم و براولی وی حضور پاک بروسته وی که دا زمان ما شموالی که کم شق قصه در شوی سینش لیدلی شوی وی وی چلی چاکوان و سامان طول دا جنتو او برا زمزم وی نوی زمان زلی پیو وینز او دیزل سرداسی پوٹی نیغ وندی غوخا وی وی اغیتیو شکولا اخوی غرزولا وی اغیو دی بلتا وی که دا دا انسان دو سر دا شیب تان دا ناست جالی که دا تی ختم کو او بیا یو کاسا وا چه اغا دا سرو زروا او اغا دا علم و دا حکمت نا دکا وا اغا کاسا زما پا دیدر که وروانو لا او زما رگونا پا دک شو
او بیا و سر یو مهر زما پزړه د پاسه هغه مهر لګاو او بیا زما هغه وخه یو ځای کړو لاسې پراخ کړو واپس ټیک شو. دا سلور کړه ته دا شق صدر شوی دی. یو وخت بی بی حلیمه کړه او نبی علیه السلام تقریبا د سلورو کانو چې دا واقع پیښه ده. او بل دل دلسو کالو عمر ته چې نبی علیه السلام ورسید نو دا بیا شوی ده. او بل دل چې نبی علیه السلام ته کله نبوت ملاویده په غار حرا کې دا بیا شوی ده. او بل دل چې نبی علیه السلام مبارک کله معراج ته بر اسمانونو ته نو دا واقع بیا شوی ده. سلور ځله دا د سینې اپریشن د نبی علیه السلام مبارک شوی ده. بی بی حلیمه وی پیو یاریدم وی ماوی چی رباس او پا دی لک دا سم سلد او چی تا پیریان دیو کسا شیره اسی نو آقی دی لک تا سکت نقصان و نرسی نو سلور کالا چی پورشو نمور لی راوس نمور تا مولوی طول قصاو کلا نمور یو خندل وی نا یاریگا ما دا دی ماشون دیر عجیبه حالات لیدلی دی زما دا دا پیریانو خبر ندا زما را دی بچی با دیر لوی شانی انشاءاللہ عزیز. اگا بی بی حلیمه بیاس شوا نبی علیہ السلام مبارک چی مدینه منوری تا حجرتو که نو دا بیا مدینه منوری تا راغلی دا. یو صحابی وی وی نبی علیہ السلام یو زل ناستو پسادر باندی نو یو بوده خزرالا نوی پیغمبر علیہ السلام مبارک و تا خپل ذہن پاسی دا او اغیر دا مٹونی ولو پا خپل سادر باندے کین ولا او دیر خواگی خبری و سرکولی او موری موری لفظ بیمتا بی چه خبر بی کولا نو موری موری نوی چی دا زنانا بیا لالا نوی ما دا چانا تپوسو کو چی دا خز سوکو چی نبی علیہ السلام دون قدر و پاسی دورتا و پسادر کینو لو مور مور ورتا وی وی اغیوی چی دا آغا خز دا چی نبی علیہ السلام لے پیور کردی بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ. او دا مدینی منوری چی کم قبرستان دا جنت البقی و تا وی پا آغی کی دفن دا آغی کی قبرم دے آغا خوری چی و شیما اچی کلا دا حنین او دا اتاس غزو شوا او قیدیان پاکی گرفتار شو نو دام پاکی گرفتار شوا نو پا زرگونو قیدیانو نو دی شیما صحابو تاوی چیز خستاسو دا پیغمبر خوری من نو نبی علیہ السلام تا چالوی ویسے پا دی قیدیانو کی او جنے دا او اگوی چیز خستاسو دا پیغمبر خوری نو نبی علیہ السلام مبارک پویشو وی آواز که دی جنے تا رہ والے نو چی راوستا وی تزا ما سنگا خوری تزا ما دا خور والے داوکے وی زمانم شیما دے او زده بی بی حلیمی لوری ما او ماو تا پا ما شموالی دیر لو بکرنی دی او تا تا زی یو نخ خیم کتوی چی دا دروغ وی نو یو نخ در تا خیم وی سن خدا ناغی و تا لاس کارا که وی ماو تا لو بکولی نو تما تا غصه شوی نو ی تا پا ما چک لگولی وی استاد غاخونو نخ زما پا دی لاس تا دا پرتر نو دا حضور پاک مبارک تا ما شموالی را آیات شو سر و کیوخ کیو گرده ده صحابو تاوی دا خوز اما رضای خورده نو که خوخی نو دا بازاده کو خوش بیکو نو دا اغی دا برکت نشیما و ایز دمر بختوره که زما دا برکت نزما دا طول قوم وانا و لوی و خذ قیدیان چی سمر و طول ازاد شو. مور بی بی ابیا مدینه منوره تلانه دا حضور پاک بی بی آمینه سعدیه نو د خپل پلا د خپل خاوند د قبر زیارت او ملاقات له نو ام ایمنه مور سره وا د وین زوا او نبی علیہ السلام مور سره هغه پیاده مزلې وی وخت په پیډیر لګید قافلت لنو دا پکې لاړه نو الته د خپل خاوند عبد الله د قبر زیارت وک نو واپس راتل په قافله کې نو مکی مکرمه نه بعد د بدر سره خوا کې یو کلی دی علاقه دا ابوا و تا وی پاغ ابوا که ناجول شوا او پاغی که وفاتم شوا نو پا ابوا که یو غرد یو غنده دا مالی دلی زور لطلیم نو التا که دا نبی علیه السلام مبارک دا مور دا بی بی آمینه دا غی قبر ده نو نبی علیه السلام دا پلار نخو یتیم پیدا و پیدایشی یتیم چی و تا وی او موری تقریبا دا سلور و کالو بلکه لگو مره زیادو
دغه وخت کې مور وفات شو، نو ام ایمن ځان سره بیا مکه مکرمه ته راوست. نو دې کې صحیح حکمتو اقل خداوی کې پلار ایم جم دی وی امور ایم جم دی وا چې دا د یتیم والے دا دور پیړو راغلی نو دې کې دا الله یو حکمت دی. قرآن شریف کې الله تعالی په خپل فرمایي الم یجد ک یتیمان فآوا، وی تما یتیم نه مونتلی ته خو یتیم وی، یتیم می پیدا کړی وی، نو فآوا ما دل یو ټکانه درکړه، یو ماوا می دل درکړه. تاړو د یتیم والی اړو سکه دینه درکړی، اړو چا محسوس کړی نه رچی دی یتیم دی، لکه چې دا چا پلار وی نو پردی خلق هغه توجه نه ورکوي، او چې یتیم یې نو خلق ولا ډیره زیاته توجه ورکوي. نو ما د خپل نیکه تربیت لرا واسطه چې عبدالمطلب دی هغه دې تربیت وکړه. نو د عبدالمطلب د وفات نه پس د تر تربیت وکړه ابو طالب، او دواړو دله داسې تربیت وکړه چې داسې تربیت به څوک د خپل بچي مونه کي. وجدک عائلا فاغنا، اسم دې منو، نو ما غني کړې، ما دله بلا مالونه درکړه، خو نبی علیه السلام خو بساتل نه، اخو به ویشل. وجدک ضالا فهدا، دې صورت کې راځي د شریعت علم د سره نو، شریعت نه خبر نه وي، قرآن مې درته نازل کړ. شریعت نه مراد قرآن دی، رورو مې درته قرآن نازله. نو بیا ورته رستو وای اما الیتیم فلا تقهر، وی پتا د یتیمې دا ورته تیر شي، ویل ګران دی که آسان دی سخت دی، نو که بل یتیم نه لراشي ګورې غصه به وته نه کوي، پتا تیره ده دا خبره. دا الله دا هغه یتیم د دور هغه حکمت په خپل ذکر کوي چې پتا د یتیمانه دور تیر شوی دی، نو د نور یتیمانانو خیال ساته ګرانو که آسانو. که ډیر مالم یتیم سری دولت می خلک خیالم ساتي، خو په زړه کې چې د اختر ورځ راشي نو دې په یتیم څنګه تیریږي؟ بیا ارمان چې نن هر یو پلار خپل بچی له پیسې ورکوي او په سر وله لاس ایږدي او بابا ورته وایي، که نن زمان بیې نو ما به مته بابا ویلی، زما په سر به املا سراخ کړی وي، او ما له به م یو پنځه روپۍ د اختر خوراک کړی وي. نو پتا د یوتم د یتیموالي زمانه او دور تیر دی، هغه سوچو که ځان ته د نورو یتیمانانو خیال به ساتې. د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یتیم متعلق ډېر زیات ذکر کړی دی. د یتیم په سر چې چا لاس راخ کړ، د یتیم په سر د رحم لاس راخ کړ، رب العالمین به دې انسان باندې رحم کوي. او نبی علیه السلام فرمایي چې چا د یتیم کفالت وکړ، یو یتیم د هغې کفالت دا چې د ډوډۍ د جامع انتظام دارنګې د سکول دارنګې د دینی مدرسې، خو چې پوره تربیت یې وکړه لکه د خپل وي. نو نبی علیه السلام فرمایي وي زه او هغه سړی به په جنت کې داسې یو ګوتې مبارکې داسې کړلې. د یتیم کفیل چې د هغه تربیت کوي، هغه انا و کافل الیتیم، وی ها کذا په جنت کې بدق بس یو دا ګوتې مبارکې داسې کړلې، لږ غوندې پاسې لی پکې وساتنه، لکه د پیغمبر مرتبه خو اوچته ده. او د یتیم مال به نه خوري، قرآن شریف کې راځي الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. يتيم مال په ظلم نه خوري، او کله یتیم مال په ظلم باندې خوړو نو خېټه ترې د جهنم اور ورواچو اور. دې وجنه چې کوم سړی مړ شي او یتیمانان بچی تی پاتې شي، نو موږ وتا وي د اسخاتونه ولا متقسیمه اسخاتون. هغه یتیمانان دې خواسي مړ شو، لال ختم شو، دا مال خو د دنه نه، دا خو د هغه یتیمانانو بچی دی، دا هغه یتیمانانو مال ما بربادوي، دا د هغې مال دی، دې پسې خیراتونه م کوي. دا خو یتیمانان دي، دا خو نه پوهېږي، نو پسې خیرات کوه او ما پسې د بدان پسې په جون کو کنه. ها که یو بالغ زوی پکې وي، نو بالغ د خپل طرف نه پسې خیراتونه کولی شي، خو د یتیمانانو مال به نه خیرات کوي، دا د هغې حق دی، ظلم به ورسره نه کوي. وجدک عائلا فاغنا، تم مال د سره نو ما غنی کړی، نو که بل اما سائل فلا تنهر، که بل فقیر راشي او سوال د نه کوي ګورې وی نه رټې ښه پتا دا دور تیر دی. وجدک ضالا فهدا، قرآن در سره نو، ما د قرآن لوی نعمت تله درکړه. نو اما بنعمت ربک فحدث، دا الله دا لوی نعمت چې قرآن دی اوس بل ته ورسوه، دا ردې شکریه شو. بلکې دنیا ته الله وخی چې هغه انسان چې پلار پیدایش نه مخکې وفات او مور په ماشوموالي کې وفات تا، چې زه غواړم د هغه نه داسې شخصیت جوړولی شم چې تر قیامته پورې د کربونو اربونو خلقو مقتدا او رهنما بی، نه زه کولی شم.
خدای پاک خلق ہوتا خائی نور حکمت نم پکی دی باہر کے تربیت نکو کو اور دیر ناشنا طریقے سے تربیت پہ کہو یوزل استرگی خوب ہوئے سیرت ابن ہشام کے اشتاق استرگی خوب ہوئے نا عبد المطلب سے بوئی وی پا عربو کی او دمگرے و کاہنو وی اغلم بوتو کہ زما دا یتیم بچے دے استرگی خوب دی دوائن دم واچوا او عجیبہ وی داوا چی اگر کاہن تا میں ور ڈباو ننراواتو ور میں ڈباو او دا نبی ہم دا استرگی کلکی خوب بے ننراواتو وی دی کہ زلزلشوا وی چی او جوکوشو وی اگر کاہن پا یو مند دروازہ کلو کلو بار رواتو وی ما و توی وی ما تا خود اقبل نوسی برکت معلومو وی ما و توی چه زلزله دا وی ما چه زلزله با یاوی آنی و زمار دی بچی شان ما تا معلوم دی دی استرگی خوب گی نو ما و لطر استی و دور می دباو تا نراواتی نو خدای در باند جلق را وستا و پخپلی ولی را وستی وی چه دا تکی می وی او اغز ما دی نوسی تاو قتل چه سچل دی پی وی ما و توی چه استرگی خوب دی وی چه دارو خود سر اخپل پراتی دی میں کس دارو دی وی دا حضور پاک دا خلی مبارک نے لال رو استے او دا نبی علیہ السلام پستر گے پورے کڑے وی زوش بٹی کی یا قپا قصات استر گے ٹک شوے چرا دے معشوم خلق کی دارو پراتے دی لال دا لال او دا حقیقتم دے حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر کے یو قلا وڑی را سختا وا دیر قلاگان فتح شو دا قلا نفتح کے دا نو نبی علیہ السلام مبارک دا شپی نوے وی سار لبدا قلا اللہ دا اغا چا پلاس فتا کئی چی دا غصر بدا خدای مینی او دا دا بخدای سر مینی جنڈا با غلا ورکوم سار وقتی نو صحابہ وی منگ طول دا نبی علیہ السلام مخ کے تیری دو چی مالا با جنڈا را کی بلوی مالا برا کی بلوی مالا برا کی ذکر چی دا اغا پلاس بفتم کی گی او دا سر بدا خدای مینی او دا دا بخدای سر مینی دا صفت بچا کی نو چا یا اور یو تیرے دا چھ ما تبا وازو کی وی نبی علیہ السلام وازو کہ اینا علی ابن ابی طالب علی سشو بابو طالب زوی اے موی چھ سیب سترگی خوک دی وی ورش ایواز کیا واتا نو یا علی سیب امرو گختا نو چھ رو گختا حضرت علی سیب فرمایوی دا ما آشو بچشمو سر گنمی دا اوخ کی بیدلے او سترگی میں تک سرے وی نبی علیہ السلام مبارک علیہ سترگی دم کلے او لال مبارکی پیرا لتکلے وی ٹک ٹاک شوی وی جاندے راک لچے ورزت خدای پاک داغ پلاس پتر آوستا او یادا حجرت پا مقا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چے مارو چی چا نو نبی علیہ السلام پلی لال مبارک داغ زیر نتوک لے نو ٹک نشو پاسال ٹک شو برابر شو یادا سے نو دیر واقعات شتا کہ حضور پاک پا پی دم چاو او دم سر بیدا خلینا ور تنرے نرے لالی تو کلی نو خدای با پاک شفا ورکولا مسترگی ٹک ٹاک شو یو ذل باران نکی دا نو عربو عبد المطلب لرال چی تدا دی بیت اللہ مشرے و دا زمزم دا و بوم مشرے نو تراش اسا چلو کا باران نکی چی خدای تسوالو کو نابو طالب سے ہو دے گا ما سر انتظام شتا کنا نو نبی علیہ السلام مبارک روز دا دیکھو معشوم ابو طالب سے ساتا وی دا معشوم اللہ در برکتی دی خدای ردی معشوم پا دی سپین مخ دا نسوال کوچی پا منگ بارانو کا وی اوریز رالا و گلاز گلازو شو او پاسات باندی بارانو شو و اب یزو یستسق الغمامو بی وجهی بخاری کے رازی و اب یزو یستسق الغمامو بی وجهی سمال الیتاما عصمت للاراملی وی اس خشتخ کل سپین مخی ری او خلق چی باران گواری دی پا دی مخ باران گواری پا معشوم والی کے وی خدای پاک بارانو کا باہر کے افسر نور حالات امدی انشاءاللہ مقون و آئند جمعہ کے بدلتا بیان کرتا نو دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا ولادت مبارک دا میاش درون منگ با پدے کے سکو نو دے میاش کے صدا سے خاص اعمال نشتا چھے منگ دے اغیو خاص عملو اس دا سے خاص عمل نشتا کسو خیرات کی دی میاش کی مکولی شو بلے کی مکولی شی دا خیرات دا پارا سے ضرور دے دا میاش سے تخصیص نشتا خود دی وقت کی خلقو تا لکا سلی پلار مری او کال پس اگا دا کلیز اگا روز را شی نو خلقو تا دا پلار اگا روز را یاد شی چی پدی روز میں پلار مرو پدی میاش کی نو خلق خیراتو کی
نو پدی وجہ پدی میاش کی دا نبی علیہ السلام حالات خلق و ترا مخکی علماء بیان کی خلق و تا پتہ لگی نو یرا راشد دا میاشت او بل میاشت برکت میاشتم دنو نو راشد میاشتم دا برکت تا او دا نبی علیہ السلام مبارک دا وفاتم دا نو خیرات بپکیو کو نور سے خاص رس پہ شریعت کے دا حکم نشتا چھ پدیر وز و پدیر میاش کے خیرات کرے و پدیر کے مکرے بل درود شریف لگ جات لستل پکار دی تا نبی علیہ السلام مبارک بل رونو منگ با پدیر میاش کے دا پیغمبر علیہ السلام پہ پیدائش دا خوشحالی اظہار کرو بالکل با دا خوشحالی اظہار کرو منگ پدیر خوشحالی و الحمدللہ چھ منگ لخدے دمر عظیم پیغمبر را گرنے اور منگے داغ و متیان پیدا کری ہو اور دا نبی علیہ السلام پہ پیدائش خوشحالی عبادت تے گورے اللہ پہ خوشحالی گے ہو پاگا طریقہ بکو چی دا شریعت دا دیرے نا پکے بارو نزو پاگا طریقہ بکو سنگ چی صحابہ اکڑی دی اور سنگ تابعین اکڑی دی اور سمونگ سنگ آئیمہ و حضرات اکڑی دی نو دا باز خلق کئی داتے پہلے پنجاب کے خلق دا زمونگ بطن خلا گزارا کئی دا پروس کالتے رہو پنجاب تا نو ال تک دشپیر آروانو یوزے کیوں دار وزے بھی نو سیب چلتا میں اوکا تل چیر آغان دیو بلفون دیو سلوی نخری پی خریدی مانا یہ روا خبرہ دا سی نخری دی چی دا دیوالون نو دا دکانون نو دا بلننگون دا دی بلفونو ڈکتی او شپدہ دشپیر خود دکانون ال تکولوی میں بند دیو دا خزی دیو نار دیو کیرون دیو پی دیو شربتون دیو ما کا ڈرائیور نہ تب اس کو چاچے پھیلا رہا بہت لم میں لاس شہر ہے آپ کو پتہ نہیں میں بولے عید میلاد النبی ہے نا آپ عید میلاد النبی دیکھا نا میں مند کہ کم بختیان ہوں وہ جننی سے ادا چلا خان کرے اور پنجابی تو چاہے نا کہ مند بولے نا کہ جنورے پرورے کے پلے پلے کے بڑے پلار رہا لو دس گئی او دا پال جمعی که به جمعه تلی پلار دی بیا او روجه بیم ننی والا لکه روجه ولی ننی سی وی پتان جانی روزا جانی پختن پیش و روجه پیش او چه روجه ماتی باشو روجه بینی من بینه کهو چه روجه ماتی باشو نخپی به مخی پی کولو تراتاو کلی بی لکه وی ظالمو وی روجه ننی سی او منزم نکه او پی کولو کبابو تلی نمخ که نخپی تاو کلی دی وی سه کافر ده تخکارم روجه بم نماتو ناغی نمونس کئی نروجی نیسی خو یا اسیز دے دا نکی او بس دا گا کیرون امیرون پا داشپا کی پاکی کیو بے ستری و بے پردگی پا کیو کی خنینا او پا دے بم خدے بخی یادو ساتے زمارونو بخن او خدے تا نزدیکت دا دا نبی علیہ السلام دا سنتو پتا بیدا رہ کے دا حضور پاک دیل دنیا تا تشریف ندیر اوڑا چی خلقو تاوی زمان پا پیدایش خوش آلیو کی امومنس کی امروجی نیسے او دا سنت و تابیداری مکوے اللہ و یطیع اللہ و آتیع الرسول دا خلی و دا رسول تابیداری مکوے نو زمون جنت پا دے کے دے دا اللہ خوشحالی پا دے کے دا جتا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سیرت وارو اغسی لکن فی رسول اللہ اسوت حسنت استاد پارنی کا نمونہ چی دا آغا پشان نمونہ لان لجوڑا کے او کستا شکل استا نمونہ استا جامع استا کردار استا ولال او ناس تا عرص دا انگریز پشان تیوی او صرف ہے چھے نبی علیہ السلام پا پیدائش بزر چراغانم کو مو جلوس پا مباسم مو خوشحالی بم کو مو لاسونو بم پلکو مو چغی بم پکیوام نو پا دی نخلاصی گی پا دی مخبریم خوشحالی گا ما دا سی اغزان لذلو پا زور خوشحالی را وستل دی اصل جنت او اصل دا خدای پاک دا نزدیکت او جنت حاصل اول دا نبی علیہ السلام پا کردار خپلولو دا دا نبی علیہ السلام مبارک پا سنت و عمل کے دا او چھے نبی علیہ السلام دا کمسید نمانے کیو تی داغی نمان زانو ساتو نو دا ما سیرت پا دی بنیاد روان کچی او خلو تا پتا مولے گی چی نبی علیہ السلام سو کو امان شیخ سے ویوزل خبرہ کولا اگوی ویوزل دا لاہور کی چتا دا دا مخ کی دا مانے دا غالبان چی دا 1934-35 خبری بھئی غالبان اگا زمانہ کی چتا پرچاوا دا جرنلیزم پا گئی کیا سوال لاغ لیو ناغی کی دا سوال لاغ لیو چی دا نبی علیہ السلام متعلق پا گئی او نوٹو لیکے دا اگا پا سیرت باندے نو بیا آغا پرچا دا سی جوابات خلقو لکلو چی آغا بیا اخباراتو پی کالمی لکلے وی نو چا پا کی لکلو چی دا پا کشمیر کی پیدا شوی دے چا لکلو چی پا مکہ مکرمہ کی او مالدارا کورنے کی پیدا شوی دے چا لکلو چی مکہ مکرمہ کی او سیٹ کر پیدا شو لسم تعلیمی پا مکہ کی حاصل کر او علا تعلیم دا پارا اکسپورٹ یونیورسٹی تلے دے دا زمان دا خپل پیغمبر تاریخ دے او غیب اوی پا مدینہ منورہ کی او بار اطلاع وکیلو او دا پازاری مان سیرے ہو ایمان تپوس تو کخوا کے ناس تنچی بچے سکے
بچ جو پور چار سدی مدل تک لم حاصل ہو خلق پو میں تو خط لو تو زڑے یاد ہے ما ہوتے چکا کاجیا کس پو میں تھا تپرے خیرا جب ہم دادا پیغمبر زاڑے یادوں میں تو پیچو پو میں پیش ویا مات یار وارے ہو تپوس تو نکوم جدا نبی علیہ السلام دا اکبر پاچا زمانہ کی تیر شوی دی دا پتہ چاہتا نہ لگی چتا اکبر بچا چتا پیغمبر علیہ السلام نور دا خپل پیغمبر تاریخ نزان خبر کے اغا قوم بہترین قوم دے چے کم قوم خپل مشر یر نہ تو او بیا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک ہوندے مشر خپل مشر او خپل زور تاریخ چا یر کو دا لاندے قوم دے دا پریوتے قوم دے زمون خپکے گئے مخو نصاب تعلیم دیر گندر روان دے زمون پا نصاب تعلیم کے دا نبی علیہ السلام شان لا اغا حیثیت ندے ورکڑے شوے کم چے پکار دے دا دا اغیار و سوچ و فکر دے یعنی زمون دا دا اردو و دا تاریخ پدی کتابوں کی اردو زدکے یا انگریزی زدکے نو دا خود یو فرضی قصے چے دا مضمون نگار لکی دا اردو پا کتابوں کے نو دا اردو خود دا پیغمبر علیہ السلام مبارک پا سیرت کم زکی دیشی کرن دا حضور پاک سیرت دا سے لغات پکی روا چے معشوم پی پوئیشی کرن اغ لغات پکی زدکی یا پد ابل تاریخ سکھ تو جغرافی تو ضرورت تھی کہ خپل ملک تو حالات اور خبر شے لیکن تاریخ کے سب پر مغلیہ دور او پبل دور او پبل مال ایسا فائدہ تھا پاگے کے صاحب کے رام دور دے ولیز دا نکم او پاگے کے پیغمبر علیہ السلام زمانہ دے ولیز دا نکم نو دا منگ دا مضمون تدوی توجہ نہ دور کرے کہ دا منگ دا مسلمان قوم دا خپل پیغمبر دا تاریخ و سیرت نہ غافل ہونا خبر پاتش نہ اللہ دے منگلہ دا نبی علیہ السلام پر نقش قدم تل نصیب گردولی رب العالمین نے منگو پیغمبر علیہ السلام مبارک تابعدار جوڑ کی اور داغی اسوہ حسنہ دے خدای زمون نصیب گردولی اور داغی سر دے خدای پا جنت کی مرگرتیا نصیب کی اور داغی دا مبارک لاس دا حوض کوثر بدے اللہ زمون نصیب گردولی کی خدای دے شیطان دا نقش قدم نو ساتھ اللہ دے فتنوں مصیبتوں آفتوں پامن کیو ساتھ زمون دل تک دا احسان جی سے احسان استاد زیف دی فور والا وفات شیو اگی تم دو کہ رب العالمین مغفرت نصیب کی دا آخرت پی سفر اللہ دا روخانتیا کی او محمد زمان زمون دی بدرخیل نمشا دی رو وفات شیو اگی تم دو کہ اللہ مغفرت نصیب کی او مستقلو کی دا مشتاق سے بھی کور والا وفات شیو زمون دا لالا جی لور وا اگی تم دو کہ خدا پاک مغفرت نصیب کی نور سمر مردگان وفات اللہ دے ٹولو بخی او اللہ دے زمون دا چھ کم مریضان دی پکورونو کی پاس پتارون کی اللہ ٹول شفا ور کی اللہ تے زمون دا راضی شے خدا زن قدم وقت کم پخلی دا کلمہ نصیب کی جلا الہ الا اللہ محمد رسول سورت پاس دی شنور خطون پس بالکل دے امام محمد سے قول دی مفتابی دی نور خطون پس تیرا سنت بیو کی یو زنانا خاون مل شی واغا پریس کی وی ناغا زنانا پا پردہ کی دے زوی پا جنج جنج باندے بندی دا با عدت پا خپل کور کی تیرائی دا خوشحالے جامع داسی او داسی دا خوشحالے داسی خوشبوئے پوری کول او لفتے کی مفتے کی پوری کول دا گناہ دا ٹولا دا کور کے مشکلات تھی اللہ دی مشکلات پا خیر بدل کی ابا کئی ویتر قضاش تری مومن چی گناہ کئی نو داغن ایمان اچتی گی دوبارہ پا کی بیا اخبار دا دا سدا جو حدیث پاک کے رہی کہ سوکو دا گناہ کے مبتلا شی نو ایمان تی اچت شی علماء لکھی چی دا دین مراد دا ایمان اغا نخدا دا غی وقت کے دی مومن دے دے وقت دے مومن دے خو کامل مومن نہ دے دے ایمان اگر کمال تے پورتا شو یا دے ایمان چے کم رانا دے اگر رانا دے ایمان دے نہ پورتا شو ایدہ تاویل پکے کئی نا اخبار کی سو گوری نو دے ایمان تے نہ دیا بلی سکے ما توی دے گیرے ساتلو دے شوق تے و دے خزن مجبورے ماں اغا اجازت نہ ناکے او یو عالم وی چھے ایک خضا خوشالو الواجب دی نو سنتو پر خودو دا پارا واجب نو گرا نشم ذات لے اے خبر را سے دا خبر را سے دا چھے دا دا گیرے پا مسئلہ کی خوطر کمانڈر سے خوشال ساتے کمانڈر سے خود گیرے مسئلہ کی خوشال ساتے خود دنیا مسئلہ کی دن چھتا خوشال ساتے لے دا کرے یوازی پا گیرے گیرے خوشال ساتے لے نبی علیہ السلام فرمائی ہا
حدیث کے راضی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دے سر بستا دیر خبر حل شی یو خواد اللہ تعالی او بل خواد مخلوق دو خبر را لی نو دا اللہ دا تابیدار پا مسئلہ کی با دا مخلوق تابیداری نکے اللہ مخ کے دے مخلوق رست دے نو دا خد حقوق پورا کوا لیکن دے خواد اللہ حق دا خد دا حق نبیا مخ کے دے دا خد پا دے کی سخت قسمہ تابیداری نکے او کمانڈر سے پویٹا کرن وی سار اکثر او دیما او مندرہ نقضا کی گی دا پا اوزر کے لازی کے نرائے اس اوزر کے نرازی لے رو دش پلا او وقتی پاسا چا درے گینتے خوبو کم دا صحت دا پاردہ کافی دے درانو محترم و اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 532 نمبر کیسٹ دکشو پدی کے تاسو دا حضور علیہ السلام و سلام دا ولادت با سادات بیان مورد دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی جی ندین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دی دکان نا تر لا سکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 سپیشل فرمائش دا